په افغانستان کې تر ټولو غوره کوم وی پی ان کار کوي؟ سلامونه انفو باکس افغانستان چینل ته ښه راغلاست. وی پی ان هغه اپلیکیشن ته وایي چې ستاسو آی پی ادرس او یا هم پته ته بدلون ورکوي. د بیلګې په ډول ستاسو لوکیشن نور هیوادونو کې ټاکي او په مرسته یې کولی شو چې هغه ویب پاڼې پرانیزو چې زموږ په هیواد کې کار نه کوي. په ګران هیواد افغانستان کې بیر شمیر وی پی ان اپلیکیشن د لاسرسي وړ دي، خو په ټولو کې غوره به په دې ویډیو کې در وپیژنو چې ټچ وی پی ان نومیږي. هیله ده چې ویډیو به مو د پام وړ ګرځېدلې وي. زموږ ویډیو لایک، خپلې نیوکې او وړاندیزونه د کامنټ په برخه کې راسره شریک کړئ، او همداراز موږ د لا زیاتو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب او د بیل آیکن کې کاږئ.